السلام علیکم گرانو کتن کو ز نازی اقبال بلکی نازی اقبال نا هاغ موریم چی دکمی مور سر زیادتی شوی دے او ظلم شوی دے زما طبیعتو سم دیر زیاد خراب دے زما بی پی ڈاون کی گی زبیا پخپل ہوش کنے ما پخپل استر گو ہر سلی دلی دی ہر سمی کتلی دی کتن کو دا هاغ مور نتا پوسو کئی ما نه ته پوسکای چې ما په زړه ستیریږي هر مور د خپل بچی ډیر حفاظت کوي هر مور دا غواړي چې زما بچی دی دیندار لوی شي او قرآن سبق دی وایي پنځه وخته مونځ دی وکړي ټیک ده زه فنکار یم زه دا فن کوم خو زه پنځه وخته مونځ الحمدلله په خپله هم کوم په خپلو بچو هم کوم په خپلو بچو مې د قرآن پاک ختمونه هم کړي دي حفظ ته مې هم کښېنولي دي د مور چې څه حق دی هغه زه ادا کوم زه به الله له جواب ورکوم دا تپوس به زما نه الله کوي زما د بچو د تربیت مینهوالو تاسو ما سره ودرېږئ په دې خبره کې او دا خبره رښتیا ده دا څو ورځې زما طبیعت ډېر زیات خراب و ولې چې ما دا حادثه نه شوه برداشت کولی زما بچی زما صرف دوه لوڼه دي او دا زما نه د هر پښتون لوڼه دي د هر مسلمان لوڼه دي زه په حیثیت د نازی اقبال نه په حیثیت د یوې مور زه تاسو ته دا خبره کوم چې زه خو نه برداشت کوم دا ظلم زما نوم دې خراب شي زما شهرت دې ختم شي زه نه غواړم چې زما د بچو سره دا ظلم وشو د دې د دې سزا زه غواړم چې دا دې هلک ته میلاو شي سکه زما ورور نه چې زما پلار م وی زما زوی م وی که نه ما به بغیر سزا نه نه پرېښودو زه غواړم چې د حکومت په ذریعه د ته سزا میلاو شي میډیا زه ډېره شکریا ادا کوم ټول ما ته زما خاوند ته ټلیفونونه کوي خاص کر سوشل میډیا باندې دا خبر چلیږي او ټول هم دا خبره کوي چې دا ډېر ظلم شوی دی ډېر زیاتې شوی دی دا واجب القتل دی کوم ورځ چې ما په خپلو سترګو دا هلک ولیدو زما سکه د ابۍ بابا راوړی ورور نو زه هغه خبرې زه تاسو ته ویل نه غواړم زما په خوله نه راځي چې زه هغه خبرې تاسو ته وکړم چې ما خپل سکه ورور په کم حالات د خپلې وړې اتو کالو لور سره لیدلی دی سکه ورور زما د ابۍ بابا راوړی ورور صرف تاسو ته دا وایم چې زما سکه مور زما بی زما په خوله یقین نه کوي زه خپلې مور له کور ته لاړم چې امی زه ته په قرآن پاک باندې لاس ایږدم ما په خپلو سترګو دا خپل ورور ولیدو زما مور اوس هم یقین نه کوي ما ته وایي چې زما وینه ګندل نه شي کېدی ته دروغ وایې زما د ماشومانو میډیکل ټیسټونه شوي دي حکومت چې څه پراسس دی هغوی لګیا دي هغه کوي هغه پازیټیو راغلی دي زما د دواړو ماشومانو د حکومت چې څه پراسس دی هغه کوي لګیا دي او ګرانو کتونکو چې څوک د الله بنده ځان ګڼي څوک د محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم امت ځان ګڼي هغوی دي دپاره د الله او دپاره د حق اواز اوچت کړي او ما سره دې ودرېږي په دې خبره کې زه نه د خپل نوم پروا کوم نه د شهرت زه د خپلو وړو لوڼو انصاف غواړم چې زما وړو ماشومانو ته انصاف میلاو شي چې سبا زما لوڼه غټې شي چې داسې ونه وایي چې مور یې تا مونږ دپاره د انصاف اواز نه و کړی داسې مور به تاسو نه یې کتلې چې د یوې لور په قسم په قرآن یقین نه کوي او د هغه زوی په سر ولاړه ده چې هغې د هغې صرف د دو پیسو لالچ دپاره چې دا زوی به زما ماله پیسې ګټي زه اوس پورې خپلې مور له پیسې هر یو سیز ورکوم خو زما مور نه مني په نن سبا وخت کې چې په رور او په پلار باندې اعتبار ونه کړي نو په چا باندې به کړي زه دا وایم چې دا د قیامت نشانیانې دي قیامت دی دا زه دا خبره نه شم برداشت کولی تاسو ته زما دا اپیل دی چې ټول ما سره ودرېږي په دې خبره او زه صرف دې خبرې ته ایثار یم زما مور وایي چې ډی این اے ټیسټ نو زه د خپلې مور دا ارمان هم پوره کوم د بچپن نه والا اوسه پورې ما د خپل مور او پلار هر خواهش پوره کړی دی هر سخت هر تکلیف ما تیر کړی دی خو دا تکلیف زه نه شم برداشت کولی او نه یې پټولی شم
کتون کو صرف دے ٹیسٹ پا مونگا ایسار یو چی دا ٹیسٹ راشی نو زبا پریس کانپرنس با مکوما او زبا ستاسو مخا مخرازم بیا با انصاف برا لاکی او لاندی با تاسو بس نور زہیس نوے